واحد وی جدی اول دمه دما ډیکی ویچ کیستیه پلان چه شروړی میر صاف یوری ره سیملای وړی شمع سیملای وو شای ایک نمبر سیملای می سلامه پدوانی مزرا سیر دو آی سیملای او میر پیلو اس ان شاء الله ایم ستان رسا ام ټیم تزا پیلو ملا ودای اسلام علیکم زی زهر شاه توسه ګوری انصاف نیوز توسه پتو چې زشر باز بای پر غلای او څوړو چې تیم دا پرین نه در پروم بیا موسم چې تیم دا غوځ ته پلوې دا او شو موسم برابر دا پلا پلا دا خبره اغه نه بد ومه خبره دا غا چې وبل خوشی خبره د غبر مسر رغلا چې تیل چې تیم دی 284 روپیه لیټر شو او د میش په خال کې پندې سار و چې د خوشی سرنګ دی پلو چې تیم دا اغه شر باز بای دا تیم خال چې سیم شو ګرن شو به خلک شلو پنځه سو خور از میمن مادو سره کای چې دا و مې تاسو وی او دغل کاروبار چې تیم دا ای حواله سره مې سره غړي السلام علیکم وعلیکم السلام ماشا الله د ایو بجن دا خدای پاک وي غبر دار کړي چې پاکستان سے تیل بیا سوکاش امیر یې چې وی چړین سو غړي او دوی سرګه غړي و عوام سو غړي خو یې چې مشته چې تیل سوکاړي چې تیل سوکاشي د دې داسې مطلب د لکه شراک وون سیستم والا سی خای اس چې میر حکمرانون رغیږي میر اخواشری عوامه خواشتي میر وی چې خدای پاک د دوري شه او د کین نظام د د خدای داسې ټیکی لکه سرنګي چې عمر فاروق په دور شه میر هغه حکمرانون غوړي میر دار حکمران نه خواشي خو چې د عوامه سره خیر غوړي شربت بای مانو چې مهنګای دو تیل ګرونی سامان ګرونو اس د تیمه چوری ته سویر کوي تقریبا په 800 روپیه کیلو ور کوي دغه سره وا مطلب دا د میش خلک داسه واسو خوشي جوړه شي چې د پلو چې تیم دا ریډ کم شي سناسو ان شاء الله کچیر غوښه ګور کریم ری به سوکاشي غوښه به سوکاشي چې ما 15 دین په شغل لا کېږي وړي وا سوکاشي هر هر شي باندې وا سره وچي به میش زلمون هني به میرا د عوامه ته پورا لګي چې سمره مې واسي په یو مطابق به میرا چلے ماشاء الله او واحد وی چې دیول دمه دما ډیکی ویچ په کیستیه پلان چې شروړي او دا ګوره چې دا غړ غړ ډی کې نه پتا ته له خرچار سي دا و مې لوشي وړ کې کو کنه دا تو سه وړي دي مې دو دا تی و ورځ ته ملایي دې مرا خوښ خو نه چې خلک رېښا بل شي کله دی په خای چې باغ مطلب دا دیو میر صاف یو ریه سه ملای ایک نمبر وړي شمع سه ملای وو شای ایک نمبر سه ملای می سلامه پدوانی مزرا سیر دو آی سه ملای میر شیشه ایک نمبر میر سٹینڈر بندے کا پرمائز چھا سارا نہ کئی سٹینڈر ایک نمبر لاری ماشاءاللہ ہے نا بعد نہ دس فیملی خورنا یا چھ دس جوڑائی دی تو کلو تا تبا کیڑی تی وا ساگ دی تی ما دو ادی دت پہ ہوائی شدی تو آرڈر دے کائی وتو تا پہ ہوے او دی تبا دو ملا ویڑی دس کے دایشی بالکل آگا وی مشتا دینن ناڈ رکا جی سابو تا مشتا پہ ہا کا میں مشتا روائی شی دیکھ پاڑ میر لو چھ گوش ہے میں ہڈے رہی ہوے کہ تو اصل دیش تھرا ورا چائی میر او میش پیلو اس ان شاء الله ایم ستان رسا ام ټیم تزا پیلو ملا ودای شي سی بجے رسا ایم ستان 8 بجے رسا اے تو سے پروا خوش خوشی خبر دا غا دو چې تو سے 8 ساڑھے 8 بجے رسا شربات بھائی پیلو چ دیندا دا تو ست ملا ویڑی ول منے تے ویڑی ہے دا تو سے تے پر اسپیشل دے زومی دے پردا بیا یو افر مل تو ست ملاو شو ملو ہم ماشاءاللہ یو تھر گشتاو او دل مزر پیلو میش د نو یاده نبشر اوغلی نو یاده راولی وستا نو یاده نبشر اوغلی نو یاده پر یار چه سیدا خدری سره ونا پیلو ولشتا دا بالکل شتا دا ودل ز کافی جه پیلو ډیر مزور پیلو دا